نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب صدق الله العظيم. محترم ولکه څه ډول چې تاسو خبر یاست چې د طالبانو سره د سولې مذاکرات د امریکا لخوا د یوې تعهدنامې له مخې پای ته ورسید، خو افغان دولت سره کومه تمه چې تر اوسه کومه خاصه پایله نه درلوده. طالبانو واضح پیغام ورکړی چې امریکا سره سوله، لیکن د افغان دولت سره د جګړې اعلان. خو افغان دولت بیا هم خپل ځواکونو ته د دفاعي حالت د غوره کولو توصیه کړې. اوربن اعلان کړی. طالبانو ته ملګري ملتونه هم د اوربن وړاندیز وکړ، لیکن هغوی نه یوازې دا چې وای نه منو رد کړ، بلکې داسې خونړي بریدونه یې ترسره کړل چې ساری نه لري. په ننګرهار کې د جنازې پر مراسمو برید، په کابل کې په بېسرحده روغتون د برید په ترڅ کې نوي زیږېدل شوي ماشومان شهیدان کړل. په اړه مو بحث میلمانه راسره دي. هر یو د خوست ولایت جهید دین عالم قری صاحب عارف عرفان او جهید دین عالم مولانا صاحب غفرګل حقانی او د بحث قربامو زه حسین یم. مولوي صاحب محترم، که چېرته موږ تاسو راشو مولوي صاحب غفرګل، د روژې په مبارکه میاشت کې د تاوتریخوالي په اړه باندې اسلامي هدایات، اسلامي لارښوونې څه ډول موږ ته لارښوونه کوي چې د روژې په اړه باندې یا د روژې په مبارکه میاشت کې تاوتریخوالی څومره یو مضموم، یو بد، یو ناوړه عمل دی، سره د دغه چې دا د رحمتونو والا میاشت ده او حدیث کې راځي چې دا د همدردۍ والا میاشت ده، چې تاسو په خپل مابین کې یو بل ته احترام، درناوی، کومک او مرسته ورسره وکړئ، ځکه دغه میاشت کې الله تعالی خپل رحمت د خپلو بندګانو طرف ته متوجه کوي. نو دا چې په دغه مبارکه میاشت کې تاوتریخوالی وي، اسلام تاوتریخوالی څه ډول په کومه ټکو باندې غندي، که تاسو یې اورېدونکو ته معلومات ورکړئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اول دی اولنا زه تاسې د ټیم او دا پروګرام چې څوک جوړوي او څوک د علما رغوړي، او زه د دې ډېر شکریا ادا کوم. الله جل شانه دا او د داسې خلکو نه الله روزي شي. بیا زه دا خبره کوم چې موږ تاسې ټول مسلمانان یو، په الله مو یقین دی، په الله مو ایمان دی، د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم امتیان یو. الله جل شانه د رمضان میاشت ډېر لوی فضیلتونه لري او ډېر لوی فضیلتونه په دې کې دي، او دا د همدردۍ او د کومک او د خیر د خیرات او د نیک عمل دې میاشت ده. الله جل شانه فرمی شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الله جل شانه فرمی چې د میاشت رمضان هغه ده چې په دې کې قرآن نازل دی، او دا قرآن دا فرق کوونکی دی په مابین د حق او د باطل کې. پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم فرمی الصيام جنة وحصن من النار. دا رجا دا ډال دی او یوه کیله ده. اوس چې سړی رمضان ونیسي او رمضان یې نیولی وي او دغه سړی به باد بلکل یې نه کي، ځکه چې دا مسلمان دی او مسلمان شان دا دی چې دای به خیر رسوي. او بریدونه، مسلمانانو وژل، قتلونه بې حقه، الله جل شانه په قرآن، په حدیثو، په اجماع د امت، په قیاس ټولو باندې دا حرام کړي دي. د مرګ د بل چا مرګ زی معلوم دی، او لکه ځنه خلک چې دي
الله جل شانه د الله پیغمبر د زنو قتلونو نه دا منع کړي دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمی الادمی بنیان رب من هدم بنیان رب ملعون. بنی آدم دا د الله بنیاد دی، څوک چې د الله بنیاد ړنګوي هغه سړی لعنتي دی. اوس زموږ تاسې ملک کې موږ دې ته حیران یو چې یو سړی د خدای په عبادت باندې لګیا وي، لمونځ کې، د قرآن تلاوت کې او کلمه یې رضا نسی او حاج کی دې مرګ بے نخا کا الله جل شانه دغه نه منع کړی دو. لکه الله جل شانه فرمی من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا. لکه الله جل شانه فرمی چې سړی بغیر د فساد نه او بغیر د څه نفس نه چې د نفس تلف کړی وي او بغیر د فساد نه دای قتل کی دا داس شول لکه ډیر خلق د مړ کړی وي او ډیر خلق د ویژلی وي او ډیر خلق ویژل. الله جل شانه په دې باندې ډیر خپه کیږي. یو بدګماني ده او بدګماني شر ظاهر کسی او موږ داسې خلکو ته دا یایو چې څوک مسلمان وي په قرآن عقیده وي په قرآن ایمان وي د قرآن او د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم د حدیث سره موافق سي په باندې عمل کی وزنه عملونه د مسلمانانو چې مسلمانانو ته څه ضرر رسوي. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمی خیر الناس من ينفع الناس. بهتر تاسو نه څوک دی چې خلکو ته خیر ورسوي نه شر. خیر صاحب عرفان کچیرته دې ته راشو چې په اسلام کې د بېګناه خلکو وژل او یا لکه تېره ورځ تاسو به اورېدلي وي چې په کابل کې په بې سرحد روغتون باندې چې هلته نوي ماشومان تولد کېدل په هغې باندې برید یا د هغې وژل، آیا په اسلام کې د دې دپاره موږ کوم جواز لرو؟ حامدا ومصليا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم او كما قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا او كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم او كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من لم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا فليس منا. صدق الله العظیم وصدق رسوله النبی الکریم. زه په لومړي سر کې د غرغخ رادیو تلویزیون مشرتابه خبریالانو ژورنالیستانو د میز ګډونوالو هر یو حسین صاحب مولوي صاحب غفرګل او د غرغخ رادیو تلویزیون د لارې ټولو اوریدونکو لیدونکو ته خپل سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم. راځم حسین صاحب د ستاسو د پوښتنې ځواب ته. یوې داسې میاشت کې موږ تاسو قرار لرو چې هغه رمضان المبارک میاشت د رمضان په عربي کې رمز سوځولو ته ویل کېږي. رمضان د خلکو ګناهونه سوځوي. رمضان اول لاس ورځې د رحمت، منځنۍ لاس ورځې د مغفرت، اخري لاس ورځې د اور د جهنم نه نجات. رمضان المبارک میاشت په نورو میاشتو داسې فضیلت لري لکه الله تعالی چې د مخلوق نه لوړ دی، د مخلوق باندې فضیلت لري. رمضان المبارک هغه میاشت ده چې آسماني کتابونه اصل صحیفه یعنی څه آسماني کتابونه صحیفه د ټوله په رمضان المبارک میاشت کې نازل شوي دي. رب ذوالجلال یې چې ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو چې ایمان مور وړی دی
کتب علیکم الصیام په تاسو باندې می فرض کړی دی روزه کما کتب لکه څنګه کما کتب علی الذین من قبلکم لکه څنګه چې په مخکنی امتونو باندې موږ روزه فرض کړی وي چې شي په خاطر لعلکم تتقون دې پورې چې تاسو تقوا داران شئ پرهیزګاران شئ نو قتل قتال چې بغیر د رمضان نه حرام دی نو پر رمضان کې هم مطلقاً حرام دي جرمونه رمضان کې یو فرض په یو فرض بدلی کې نافلی په فرض بدلی کې نبی علیہ السلام د ګوانډیانو سره خیرخواهی خیال دی نبی علیہ السلام یې چې داسې نه دی چې تاسو روزه دي چې واځي دي خوراک چې کوک نه روزه دي مگر د هر ګناه نه د هر جرم نه د هر غلطۍ نه تاسو روزه دي پوت دي شول نبی علیہ السلام فرمایي چې من لم يرحم صغیرنا ولم يوقر کبیرنا فليس منا څوک چې په مشومونو په وړو راخم نه لري د مشرونو قدر عزت نه کوي هغه د مو امت نه دی نو چې د امت نشو کوي عیسائی وي که يهودي وي که نصراني وي که هندو وي هر ته چې پاچوي د نبی علیہ السلام د دغه شفاعت دغه شفارس دغه ملاتړ د تو د لوسه د حدیث پرونو کې ور کړو پوت دي شول قتل و قتال د مسلمان قتل و قتال حرام دی ومن يقتل مؤمنا متعمدا چا چې یو مؤمن مسلمان بار نه حق قتل کړو په قصد نه قتل کړو فجزاء جهنم اېدا سړي جزا ده په جهنم کې خالدن هرمیشه دي پورا وغضب الله عليه الله تعالی به ته په غضب په قهر بوي ولعنه دي خدای تعالی په د باندې لعنت وي واعد له عذابا عظیما د پورا په جهنم کې لوی لوی عذاب نوي دوهمه خبر لکه مولوی سي محترم چې اشاره او توکړه د شپږم سپری آیاته من قتل نفسا چا چې یو نفس په قتل ورستولو بار نه حق بغیر د نفس نه چې دا قاتل نه و ظالم داسې ظالم چې هغه مرګ په درګونو محکمو راو نه و مفسد نه و حکم دی محاکم نه موجود دی مفتیانو دی قاضیانو نه په موجود بغیر نفس او فساد فی الارض فكانما قتل الناس جميعا دا سیده لکه د سړی چې ټول دنیا مخلوق وجلوي وي ومن احیاها فكانما احیا الناس جميعا څوک چې بیا د شادي مارګ نه وشغورلو باچ کړو دومره بیا لا په خوشالۍ کې لکه ټول دنیا مخلوق چې د مارګ څخه شغورلې وي ایمون دین دی خواخوږی دی د امن دی د عزت دی د پرمختګ دی په جنازو کې قتل او قتال بریدونه حرام دي په زیګنتونونو په روغتونونو نه په شفخانونو په مریضانو نه خلک په جمعتو کې په لمنځه کې دعاګانې ته کوي چې خدای بنديان دي باند خلاص کې کارځيان دي کار د خلاص کې مریضان دي مرزونو نه خلاص کې چا حاجتونه وي مشکلات وي ته حل کې خلک په لمنځو کې دعاګانې ته ورکي دا یو ظالم جابر ورتی دای مشمون سیاساري مریضان دای په شهادت رسوي نو دای به په آخرت کې د خدای په حضور کې څه ځواب یایي دای به د خدای په حضور کې سره کوم حساب ورکوي خدای پاک به په ورځ د قیامت ته چې اقرا کفا بنفسك اليوم عليك حسيبا ويا د خپل عمل نه کفا بس ته تو دی پورنن اليوم ننورز حسيبا خپل ځون په تو باندې حساب کوونکای اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون دروشتمه سپراده مخکنه آیات 15 سپری د دروشتمه سپری آیات خلین دی مور ولګي ګوانګ بشه خلب دی بیا خبرې نه کوي لسونه په پتونی خبرې کوي خپې به دي تو شهیدی پتونی آی په هغه ورځ به ته خدای په حضور کې څه جواب یایي مسلمان وجل حرام دي مطلقاً حرام دي د څلورو مذاهبو ټولو پښتون کې حرام دي مسلمان څه کوي چې د مشمونو قتل کې بزن چې کفار هم داسې رقم ته بیرحمنی چې وکي ټول نړۍ مسلمانانو کفار بیغندنه وکي موږ د هر افغان وجنه چې د هر چا د لوري کېږي په ټاک په کلاکو ټاکو غندو افغانون خپل منځ کې ورونه دي باید ورونو رقم ژوند وکي نبی علیہ السلام فرمایي المسلم اخو المسلم مسلمان دی مسلمان ورور دی لا یظلم ظلم بنه پکوي ولا یسلم دښمن ته بنه تسلیموي من کان فی حاجه اخیه کان الله فی حاجته چا چې دی مسلمان حاجتونه پرا کړل لوی زورور پروردگار به د دنیا آخرت حاجتونه پرا کی ومن فرج عن قربتی من قرب الدنيا فرج الله قرب من قرب يوم القيامه څوک چې د چانه د دنیا د تکلیفونو د مشکلاتونو سختۍ نه سختي لري کی لوی پروردگار به د آخرت په ورځ کې د قیامت په ورځ محشر په ورځ تکلیفونه نه لري کی ومن ستر مسلمان ستر الله يوم القيامه څوک چې چا پردا پټ کی عزت خوندي کی نو الله تعالی به د قیامت په ورځ پردي پټ کی مولوی صاحب حقانی کراشو مکتاسو قواعد ویلي دي چې د هغه قواعد پر بنا باندې هر هغه څوک چې هغه پرته له فشار او جبر څخه د الله تعالی د وحدانیت اقرار ورکوي
هغه لا اله الا الله وایي. لکه یوه ښه بېلګه یې دا ده چې په غزا کې یو کافر و چې د صحابهو په وړاندې باندې هغې لا اله الا الله وویله، خو اسامه په نوم سره یو صحابي ورغللو، هغه یې قتل کړلو. نو صحابهو ترمنځ اختلاف راغللو چې دغه شهیدي ورکوونکی د الله تعالی په وحدانیت باندې ښه کار ونه شو چې قتل شو. نو نبی صلی الله علیه وسلم ته کله چې دغه واقعه ورغله، نبی صلی الله علیه وسلم اسامه ته وویل چې هغه دې ولې قتل کړلو؟ هغې ورته وویل چې زه په دې باوري وم چې د کلمه لټاره وویله، د ویرې وویله، نو ما قتل کړلو. او نبی اسلام ته وفرمیل اشققت قلبه، آیا تا د ده زړه سیرې کړی و؟ یعنې چې یو څوک پرته د جبر او زور نه په خپله هغه د لا اله الا الله هغه ګواهي ورکوي او لمونځ کوي، روژه نیسي، قرآن مني او د اسلام د ضرورياتو نه منکر نه وي، اهل قبله وي، نو د ټول امت په اجماع سره موږ هغې ته مسلمان وایو او هغې مرګ د هغې وینه تویول حرام دي. نو د تاسو په نظر باندې د افغانستان دولت سره د جګړې په اړه د تاسو نظر څه دی؟ هر هغه څوک چې په هره جمعه یا په هر لباس باندې زموږ دغه ورونه، زموږ هغه مشران او کشران چې د نظام په تشکیل کې کار کوي، د بل یوه هیواد نه نه دي راغلي، د بل خارجي هیواد نه نه دي راغلي، د همدغې هیواد، د همدغې خاورې، د همدغې مسلمانانو بچیان دي. آیا دوی سره د جنګ، آیا د دوی سره د دوی وژل په اړه باندې که تاسو خپل نظر ووایئ؟ حسین صاحب، د مونږ تاسې دا جنګ و د سلسله سړی داسې سوچ او فکر وکړي چې هیڅ دلیل د خلکو موجود نه دی، د مخالفینو ځکه موجود نه دی چې مونږ دی په منځ کې قرآن، احادیث و اجماع دا موجود دي. منگا ځان ته مسلمانان یایو او دوی او ځان ته مسلمانان یایو. منگ دا یایو چې د کوم اعمال دا تر سره کیږي او دوی تر سره کوي په اجماع د ټولو علماو سره، که په شرق دي، که په غرب دي، که په شمال دي، که په جنوب دي، د اعمال دا ټول اعمال دوی ناجایز ګڼي. لکه من جمله د دې نه ځان وژنه او ځان وژل دا په نزد الله، په نزد رسول باندې دا ممنوع دي. الله جل شانه فرمی ولا تقتلوا انفسکم، تاسې خپل ځانونه مه وژنئ. داسې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمی چې څوک ځان په چوړه باندې ووایي او دا سړی مطلق جهنمی دی. ویلی ځکه چې دې زړي ځان په خپله وژلو، خپله یې ځان مړ کړو، لیکن ځان وژنه دا حرام ده. او یو سړی په لمانځه باندې ولاړ دی، د قرآن په تلاوت باندې ولاړ دی او جماعت بدوي او حاج کی او رضا نسی او مسلمان ته خیر رسوي او کلمات محمد یای، بیا دې مار په کوم روایت باندې، په کوم دلیل باندې دا روا ده؟ مونږ دا یایو چې د خلکو د پاره چې د څنګه مسلمانان وژني او مسلمانانو ته ضرر ورکوي، مسلمانان په تکلیفوي، یوې چوکۍ د پاره یا څو پیسو د پاره یا چا منل، مونږ دا یایو چې الله نه د ویریږي. قرآن موجود دی، احادیث موجود دي، اجماع موجوده ده، د اصحابو قولونه موجود دي. او چا چې په دې کې شک وي، د قرآن تفسیرونه د وکسي، احادیث د وکسي، په دې کې هیڅ شک شبه نشته. مونږ ټول مسلمانان یو، د مسلمانانو زمان یو، د اسلام په خاوره باندې پروته یو. مونږ چاته
اجازه نه ورکوو چې بل مسلمان ته تکلیف ورکړي، بلکې وژل د دې حرام دي، دا ناجایز دي. موږ دې خلکو ته دا سوال کو چې ګوره د الله نه ویره دو، الله نه وویرېږئ، د الله د قهرون نه وویرېږئ. او مسلمان باندې الله پاک ډېر خفه کېږي. دا ټول مسلمانان دي. ماشومان ووژل او سره یې ووژل، بې نحقه په جنازه باندې حملې کول یا د بل مسلمان قتل کول بې نحقه. الله جل شانه په دې باندې ډېر خفه کېږي. موږ د خلکو د درخواست کو چې ای خلکو الله نه وویرېږئ، الله ته به ورځئ. داسې ورځ به راغلې وي دغه سلسله ونداولها بین الناس. الله جل شانه دا شپې ورځې بدلوي، حالات بدلیږي او حالات به بدل وي، او تاسې نه به داسې ورځ راشي چې الله سره به تاسې ملاقات وي. نو موږ دا یایو چې مسلمانانو ته تکلیف او ضرر او قتل او قتال د خپل خاورې دښمنان مه جوړېږئ، د خپل خاورې دښمنان د نه جوړېږي. مننه کوم رئیس صاحب، دا هم چې وخت هم پوره شوی دی. قري صاحب عرفان که تاسو په وروستۍ کې څه لرئ نو وروسته تاخلو. زه فقط یوه خبره یاد شوه. الله تعالی په قرآن عظیم شان 15مه سپاره کې فرمایي چې ولا تقتلوا اولادکم خشیة املاق، خپل اولادونه ما قتل کوئ د لوږې د ویرې نه. نحن نرزقکم و ایاکم، تاسې ته روزي مونږ لایې چې در کوو، د دغه اولادونو پرورش د دغه روزیا مونږ برابروو. ان قتلهم کان خطئا کبیره، قتل چې دی دا لویه کبیره ګناه دی. مو مخکې حدیث ویلو نبی علیہ السلام چې ان الله لا ينظر الى صورکم و اموالکم، الله تعالی د تاسې صورتونو، شکلونو، بډایو، کوارو، دولتونو، ملونو، جایدادونو ته نه کسي، ولکن ينظر الى قلوبکم و اعمالکم، الله تعالی د تاسې نیتونو، عملونو ته کسي. نو جنات په نیت، په عمل او د نبی علیہ السلام په طریقو، په سنتو دی. ارڅو چې د قرآن عظیم شان سنت نبوي ژوند خپل کو، زه په ټول ملت باندې غږ کوم چې رمضان المبارک احترام وکړي، د افغان د مظلوم ملت زوریدلی ولس احترام وکړي. نبی علیہ السلام یې چې فإنها ترمزی الذنوب، رمضان المبارک د خلکو ګناهونه سوځوي. نبی علیہ السلام یې حدیث قدسی دی چې صوموا لی وانا اجزی به، رجا الله پاک دی پوره دی، الله پاک یې چې رجا مو دی د دغه بدلا به زه درکوم. د رمضان المبارک د رجې ثوابونه خپل کړئ، اجرونه خپل کړئ. په ټول ملت مې دا غږ دی چې اتفاق، اتحاد، یووالی کې د تاسې پرمختګ دی، د تاسې کامیابي دی. ارڅو چې خپل منځ کې خپلې اوښکې په خپله سره پاکې کړو، وینه په وینه نه سپکېږي، په جنګ وطن نه جوړېږي، وطن په بیا رغونه، په پخلاینه، د یوه بل د غلطۍ نه په تېرېدنه جوړېږي. ارڅو چې په خپل منځ کې تاجک، ازبک، ترکمن، هزاره، بلوچ ټول افغانون بلل کېږي. ورونه ژوند وکړو تر څو موږ ګلالای افغانستان د نړۍ په سیالو هېوادونو کې کتار کې درغلي. ټولو لیدونکو نه مننه کوم چې زموږ سره مو هم دغه بحث له سر څخه تر پای پورې واورېدلو. تر یوې بلې داسې موضوع چې د تاسو په درنه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې پورې په لوی او بخښونکي خدای سپارو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.